زه خو وکیل هسې لګیا یم دا موقع خو داسې دی چې ټول لیکوال ملګري ناست دي شاعران ملګري ناست دي او ډېر کم پکې داسې ملګري دي لکه صرف اورېدو والي دي خو زه یو نظم ویم او نظم عنوان دی ای تش په نوم شاعره ای تش په نوم شاعره ای د کلتور قاتله ای د رواج قاتله ای د کلتور قاتله ای د رواج قاتله زما د قام ناسوره ای د سماج قاتله ستا د هوس پیژندي زما دستور قتلوي زما کړنې وجني زما شعور قتلوي پښتو ویاړ د زما قامي اساسه تا ترېنه جوړه کړله خپله ذاتي اساسه د یو شاعر په نامه تا پښتو ولوډله دا هغې شاعرانو ته اشاره ده کوم چې د پیسو کار کوي د یو شاعر په نامه تا پښتو ولوډله د یو ادیب په نامه د سمه وتروړله د صحافت په جنګ کې تا پې سورلي وکړله تا پې خپل ځان وساته تا پې سیالي وکړله د خپل زمین سودا دې په څو پیسو وکړله د پښتو مور سودا دې په څو ټکو وکړله د قامولۍ په نوم دې خپله نامه جوړه کړه تا خودغرضي او لالچ خپله جامه جوړه کړه د اتلانو په نوم دوکانداري دې وکړه د خپلې ژبې په زور ټیکهداري دې وکړه پښتو دې وساتله او هم احسان پرې کوي د خپل غرض دپاره غلط ګمان پرې کوي د بل د زیار نه ځان ته مدام پوړی جوړوي تل په پردي تالي کې غټه نړۍ جوړوي د سترګو ویش ټیکېږي لکه ګونګې مشر شي نو ځان له غټې کېږدي په ګډاګانو سر شي چې مشري وي چېرته هغه به ستا وي مدام چې چېرته سخته راشي هلته یې رستو یو ګام کویز باطنه دغه چې زه پښتو ګټمه کوم خدمت د ژبې او زه پښتو پالمه نو قدرول داسې نه وي قدرول داسې نه وي نازول داسې نه وي راشه پښتو یې زده کړه پالل یې داسې نه وي اصیل په قام مین وي ته د دولت اوږې اتل بې نومه مړ شي ته د شهرت تږې لکه رحمان غوندې شه کناره کش له دنیا لکه خوشحال غوندې شه مړ په میدان د انا یا شغني لیونې په هر چا ځان ومنه یا سادګي د ژوندون په ځان د ګران ومنه یا د حمزه په شانې د تصوف په تنګ شه یا د مفتون په رنګ یې د ځان په رنګ کې رنګ شه د کامیابۍ نه د بل ځان ته پول مه جوړوه د خپل حرص او لالچ نه اصول مه جوړوه د زړه او ژبې تضاد دا اندازه خو واخله راشه صادق شه یو ځل بیا یې مزه خو واخله